السلام علیکم دوستانو. امید لرم چې تاسو به ښه وئ. څنګه چې تیر ټیوټوریال کې تاسو وکتو اف سټیټمنټ په باره کې مونږ لږ بیسیک وکتل. راځئ لږ نور نن به پکې یو اگزامپل وکړو نو تاسو به پکې لږ ډېر مایند کلیر شي. ما یو اگزامپل سوچ وکړو، مثال خبره یو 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 گیم دی، مثال کرکټ واخله یا داسې یو بل کوم گیم چې په هغې کې مثال تاسو داسې ویل کېږي کنډیشن درله دا درکړی که نه چې د هغې کوم پلیر چې راځي د هغې باید عمر چې دی 18 وي یا د 18 نه بره مطلب ایډلټ او هایټ چې دی هغه باید په کار دی مثال خبره 6 مطلب یو 6 که نه، دا داسې یو کنډیشن وي د هغې رولز وي. نو د دې باندې یو پروګرام چې لیکو نو به څنګه لیکو، هغه یو پروګرام ته زه لیکم. نو ټول نه مخکې به مونږ انیشلایز کو ځکه چې هایټ او ایج په کار دی. نو انټ هایټ ایج صحیح شو. د دې نه بعد مونږ به ورکو سی آوټ کې پلیز انټر یور height. او بیا به ورکو سی او یو او بیا به ورکو هغه بس یوزر به سی ان ورکي height. دوباره یعنی بیرته به مونږ یوزر ته ویو چې پلیز انټر یور ایج and L. نو هغه به سی ان ایج ورکي. دا دواړه بره پکې سره انیشلایز شوي دي. نو لاندې به اوس مونږ کنډیشن ورکو if height greater یا equal وي د 6 نو دې باډي ته راونوځئ else دې باډي ته راونوځئ. نو اوله کې به مونږ هغه مثال خبره که چېرته برابر و نو هغې ته به مونږ مثال خبره کې هایټ یې 6 وي نو دلته به راشي دننه به راونوځي. نو دلته خو زموږ یو بل کنډیشن هم پکار دی، 2 کنډیشنه مونږ ورکړي دي که نه، مطلب که هایټ یې 6 وي خو صحیح ده، خو بیا به عمر هم د 18 پکار دی. نو دلته به مونږ دوباره بیا اف ورکو if age is greater or equal to age مثال خبر 18 مونږ ورکو. دا دوه کنډیشن که چېرته سیټسفاید شوې نو بیا به مونږ ورته یو چې سی آوټ. دغه دوه کنډیشن چې کوم مونږ په کار دي که هغه چېرته برابرې وي نو مونږ ورته بیا ورکو سی آوټ یو are selected. که چېرته دې کې هایټ یعنی ایج چې دی 18 نه ښکته وي نو موږ ورته بیا څه شی ورکړو، دلته خو هم ایلس لیکل دي ایلس سی آوټ sorry you are underage. مونږ ورته سوري یو آر انډر ایج. او که چېرته مثال خبره د هایټ خو ټول نه اولنی کنډیشن زموږ هایټ دی نو مطلب که هایټ د 18 نه کم وي نو موږ به ورته د دې اولنی خو کنډیشن همدغه دی. نو د اولني کنډیشن کې ورته موږ ولیکو سی آوټ یور دلته به ولیکو sorry your height is less than 6. دا زموږ ریکوایرمنټ دی.
صحیح شو نو موږ بدلته ورکو هینډل به ورکو نیکسټ لاین به شي ها کمپایلر به څنګه چل کوي کمپایلر به داسې کار کوي چې برنه چې کله کمپایلر چې کله برنه راځي نو اول کې به هایټ او انټ خو موږ انټیجر کړي دي دلته به موږ ورته ویلي چې پهله سر کې پلیز انټر یور هایټ نو هغه هایټ انټر کو بیا ورته موږ ویل چې پلیز انټر یور ایج نو هغه ایج انټر کو بیا اوس دې کې زمونږ کار دی موږ ورته اف هایټ چې هغه شپږ او یا د شپږ نه زیاتې او ایج چې هغه 18 یا د 18 نه زیاتې نو موږ به څنګه چلو کو چې یو آر سلیکټډ خو که چېرته هایټ چې د شپږو نه کم وي نو ډایرکټ ورته موږ ویو چې سوري یور هایټ از لیس دین 6 او که چېرته ایج د 18 نه کم وي نو موږ ورته ویو سوري یو آر انډر ایج نو همدارنګه یو موږ پروګرام ورته یعنی دارنګه یو پروګرام موږ ولیکو د ایج او د هایټ لپاره نو دارنګه یو راځي چک کو څنګه کیږي موږ ته وایي چې پلیز انټر یور هایټ نو مثال خبره موږ هایټ الته شپږ ورکړی نو موږ به شپږ ولیکو بیا وایي چې پلیز انټر یور ایج ایج موږ 18 دی یا 18 نه زیات دی نو وایي یو آر سلیکټډ همدارنګه که مثال خبره زه ورکړم نو موږ هایټ چې هغه شپږ دی او زه ورکړم هایټ 15 نو ماته به سوري یو آر او ایج ورکړم مثال خبره ایج مثال خبره که زما زیاته مې زه ورکړم که نه نو ولې اولنی کنډیشن زما صحیح نه دی نو ماته به وایي سوري یور هایټ از لیس دین 6 همدغه رنګې طریقې سره که زه چېرته ایج پوره ورکړم 6 ورکړم یا 6 نه زیات ورکړم او انټر ایج کې چېرته اوس 17 ورکړم نو بیا ما ته وایي سوري یو آر انډر ایج ما سره زما ټوټوریال کتل لپاره ما سره اوسیږئ د الله په امان